جواناني احنا في حنفي مذهب ديوبندي مسلك الاخوة ورهان نكيجي. بسم الله الرحمن الرحيم. والوازعون اقسام اعظمهم زررا قوم ينسبون الى الزهد. ذلك انا وزعوا حسبة في زامهم فقبلت موضوعاتهم ثقة بهم وجوزت الكرامية الوزع في الترغيب والترهيب وهو خلاف إجماع المسلمين الذين يعتد بهم ووزعت الزنادقة جملا فبين جهابزة الحديث أمرها ولله الحمد. مصنف رحمه الله د حدیث موضوعی تفصیل ذکر کړی ول تمون لغتن اصطلاحاً او بیرغی تفصیل وایو. نن مصنف رحم الله فرمایي چې واضعین په څو قسمه باندې دي. دې کې د ټولو نه خطرناک او ضرر رسوونکي خلق هغه دي چې هغه ځان تصوف طرف ته منسوب کوي او په دیندارو خلکو په جامه کې دا کار کوي. یو خلک خو هغه دي چې هغه خپل دنیایي مفادو دپاره دا کار کوي. یو په دې کې خطرناک خلق هغه دي چې هغوی لوی لوی قبې لوی لوی مسندونه راټینګ کړي دي، لوی لوی نسبتونه ورسره دي، خلک ورباندې اعتماد کوي او هغوی دا کار کوي. خو نه صرف چې صوفي وي که نه عالم وي دا به کله هم دا کار نه کوي. خو چې کوم جوهال دي، اگر نن سبا بازو مسندونو باندې تاسو ګورئ جوهالو ته پاتې شوي دي. څوک چې پیر جوړوي اول پکې ګوره چې دی عالم وي، د سنتو متبع وي. چې د سنتو متبع نه وي هغې نه بې ځان ساتي، بیا هلته مولیان هم جاهلان شي. که مولیان چې ورغلي وي نو هغه هم جاهلان شي. بیا هغه ته به د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت خبر معلوم وي، بیا خبر معلوم وي، په دې به هم پوهېږي. په دې خانقاه کې دا پلانکی کار کېږي او دا بدعت دی. اب تا تو پلانکے پلانکے چور ترا جن راجی کر ہمارا پارا کو دلیل نہ دے مند پارا کو دلیل سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے مند پارا دلیل قرآن دے سنت دے اجماع دا اجتہاد دا مجتہد دے باقی ٹولو کی یو نہ دے نو دہس چو پھر فیل چ اگر خلاف سنت دی مند پارا دلیل نہ گرجی ادی کو مطلب دا رشتہ دا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ لوی گنی اوس پتی صوفیانو کی مونږ چې کوم زمونږ علماء دی وند لوی لوی صوفیان لوی لوی پیران الحمدللہ هغه د سنت موافق دی. دغه مونږ دفاع کوو الحمدللہ، دغه سره تعلق ساتو. خو دا کم چې دا نور دی مبتدعين بسر جزان نزان نه یو کاروبار پی روان کړی دی او بس لوی لوی کاروبارونه یې خانقاهونو په نوم باندې چلیږي. الله تعالی دې دغې نه مسلمانان وساتي. اوس دغلته کې چاته خبره کې هغه وی یار وی دام دا اللہ اللہ ویلو نمنا کئی دا تصوب نمنا کئی بابا تصوب ندی نمنا کئو اور اکی اس علی بیدینی تزیر در آمنی کئو المنگت آسان دی دے اخبال بیدینی چی دا اگر دین خونا گرنی کنا خدا کم چی مناسب دی غلط و خنقاونو تروان دے دیلے دے دین نو مور کرا دا تنشی منا کئو لے لانجا در سر کئی دا مولا شامکی در سر کئی دا دین پنو میں در سر کئی ادیو جنا سفیان سوری رحمہ اللہ فرمائی وإذا إبليس ندى إبليس دتا دا معصيات ندى بدعات زياد وقت دي لوي نلوي معصيات دي زنا دا شراب سكال دي دا دين ورطا خوخ سيسا دي بدعات زكا شي معصيات كون كي يعني عاصي دي دي خبل كار گناه گني نو شي كلا يو سيس دا گناه گني دي تو بي توفيق برتا ملاوشي خدا مبتدی چی دے بدعات چی کئی دے دا خبال بدعات گناہ گنی نہیں سواب ہے گنی نو چی اسی سواب گنی دے بتو بزنگ ہو کی بیا مولانا صاحب قدم با قدم چی دے کنا انتا سنت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گوری چلتا بدعاتو کی دنہ نشو شرک نواد لوی گناہ بدعات تے مولانا صاحب خطرناکا وہ کہاولی کلی دی شیخ صدر سے رحم اللہ نقل کلی دی سڑے پا جماعت کی علیہ عزو باللہ زنا کئی شراب سکی دا لوی گناہ کئی خورا دے سڑی نا دا اغا سڑی گناہ لوی دا چکم بیدتی دے بیدات کئی گورا جماعت کی دا زنا و شراب نم دا لوی گناہ کئی
ځکه ګناي نه ګڼي سره عبادت یې ګڼي ظالم او حدیث کې راځي چې کله په یو قوم کې یو بدعت ته رواج ملاو شي الله د هغې په بدله کې راغوی نه یو سنت اوچت کړي بیا هغه په بدعت باندې نیسي ور مستغرق شي کلک شي دغه سنت ګڼي بیا او حدیث د بخاري شریف دی ته اوس ته به راشي انشاءالله نبی علیہ السلام فرمایي زما بعضې امتیان به پرشتو نیولي روان کړي وي جهنم ته به ووځي زه به د دا اودسونو اندامونه دا به پړک وي چمک وي زه به وپېژنم زه به ورته اواز وکړم د زما مخت زما امتیان دي چېرته به وځي هغوی به راته جواب راکړي انک لا تدري ما احدثو بعدک تا ته پته نه شته دې خلکو ستا نه وروسته ستا په دین کې څه بدعت ایجاد کړي د بدعاتو نه ډېر ځان ساتي بدعتي سړي نه ځان ساتي مناسب و نوکر صاحب بدعت فقد آن على هذا من لسان ده بدعتي سړي تعظیم کول دار اسلام بنیاد نړولو کې دغه امداد کول هغه ورځ ماته یو شاعر ټلیفون وکړو یو دوه درې شپې مخکې ما خو یې نمبر نه اوچتو بدل نمبر نه ویرنګ راکړو میاشت نه لګیو دیو ټوله شاعري دره پیسو دپاره کوي نه خواني په کم سټیج روپۍ ملاویږي چاهې د هندوانو سټیج چې که نه دیلم ځي د هندوانو سټیج او وایي ځان ته دیوبندیان دلته مې مخکې کال یو مشر وکتو نظام الدین سرکاني سره به یو جلسه کې و هغه نظام الدین سرکاني هغه غالي بریلی دی اگر قاسم نه اوتري مال دې کبیرو نمونه اخلي کافر ورته وایي او زه دیوبندي یم په دغسې سټیج باندې نه خواني به کوم بیا ټریبون موجې دام شروع کړي بیا بهرحال زمونږ دې نورو سره مسله راغله بریلیانو سره دوی د هغوی په سر کلک ودرېده شعر شاعري یې شروع کړه ما چې کله وکتم ما بچو تا اوس ته پته نه شته اوس هم د چا سره لانجه واغسته زه بیا راغلم یو جلسه کې ما سره دی یو ځای و تېره علما دیوبند صفت کې و باقي دغه بریلیان هم یاد شو نو ما خو بیره ته موجود وي کې میزبان ته نو ما ورته دغسې بریلیان ما نه غواړه چېرته سم نه افغانان را غواړه چې دیوبندیان خو وي سټیج لري دیوبندیان ولې نه دیوبندیان را غواړه بریلیان ما نه غواړه چې پنځو پیسو لپاره ایمان خرڅوي دغسې خلک ما را غواړه بیا پې ما بیان کړه بدعت مې بیان مې بدعت و برد کې وکړو بیا مې ښه چمړه ور لویستم زه مړه تا هم لعنت ستا به شعر هم لعنت ته غواړې بریلیت دیوبندي یو ځای کې دا سوچ بری کله هم کامیاب نه شي انشاءالله نو اوس یې څوک نه بوځي دې خو ټول کاروبار هم دغه ایمان به دې جوړلي څوک مې جلسې ته بوځي پیسې به ملاویږي ور نه بهي د ملو کې به مړ شمه اوس یې څوک نه بوځي اوس ما بسې زور کوي رابطې کوي چې تا سره جوړ وکړه او ته همدغه بدعت و دغه بدعتیان نه توبه وباسه ځکه زما ذاتي مقابله نه وله چا سره د هغه هغه بدعت و چا سره هم چې لانجه ومناسب ما درې کاله د صفیانو د دغه نورو خلکو مقابله کړې ده تبلیغي جماعت دفاع به مې کوله د صفیانو نه زیاته مقابله زما دغو کړې ده او نن تر هغوی په سر کې د هغوی ولاړې د هغوی صفات او مدح کې دیوبندي سټیجونو نه دلته بدغه شي زبنده مې اوس نمار دې دیش زن نه توبه وباسا چې دا دې نه کړي مونږ سره سوال نه پیدا کی پروس ګل مونږ پوسټر کو دلته با دا سراج لوګ سراج نه ده اخلاق بره لري دې مونږ سره زمون دې وبندې سټیجونو ته وسره راځي بده ځان مشهور دی مره د بازي شهر واورې دې به دې کتاب مره وختو دې دا غسانی سرکار چې دې دې دا مرید دې مستقل ار شعر اکثر شعرونو کی یاد کړی دی او ثانی سرکار دا دو دی مناسب یو لاہور والا دی نو خو بخیر دی وبندانو د قتل قائل دی سو علماء دی علماء ته چې کوم په دې لاینه کار کوي شهیدان کړي دی لاہور کې دا بل چې دی دغه والا نوخار والا دغه مجمعی ته د صرف ور سره دی وبندید نوم یاد کړي زدا لینام درکو اگر څوک دی دغه پوره نسب نامه تفصیل مارويسته کلک مرې لیدل چپړ مې چې کله دی نورو سره زموږ مسله راغله دی ودری د پاغه طرف ته زور نو مورت بروغ سر کو دي ځان ته داونه کې خو د غوز به زور موز په ان شاء الله پته برته ولي مې دلته ما کتاب را وښتو دلته د کتاب نه باز زونه نه دې به عوامو ته جلسو کې وي دی په رسول الله اعتراض کوي مونږ په رسول الله اعتراض نه کړی کې مونږ تفصیل کو البته اگر نور شرکی الفاظ چې بکیو مونږ باغې باندې رد کړي په دیم نه دی کړی یا رسول الله کی مونږ تفسیر لري او دیو میلادونو کی میلاد کی مونږ تفسیر کړي
جس نے عید میلاد النبی اگر بدعت تھے میلاد النبی پر ہم چکے میں جلسی وی اگر بدعت نہ پاک بھی تخصیص دور سے پکی نہ وی نو اگر سیرت النبی تک دنوں میں اختلاف دے گی کہ زمان بحث نشترے باز مشران پا غیر ہے پیش کے نو دیو جو حال سے اور سرش درے نا اب اللہ رسر دے جلسی تے تلے رے پتہ رہنے کی سوک بوئی زمان شاگر بو اب اسی پاسی دل سلاش بسی تو ابو جی نا بسی پاسی دل رے بیزتا کرے رے دے نمخ کی اوبل چی کم بیزتا شیر اما بسی تلیفونوں میں تاثر زمان اختلاف ختم شرے نا موتی کلا ختم شرے رے اچھی نور اللہ انجز من شروع شوا نا ال دے ما پسی شیر ہوا جو نو میں زمان نہیں آدھو نور اللہ یاو کسان ناسو اپلان کیا داوی داوی دا زمان خبری راغستی زمان کو الحمدللہ دوم شاعران دی شاگردان لوی لوی شاعران نامور دا غسی عام نا لوی لوی الحمدللہ میں دلتی اگر یو بیا جواب اور تور کلے ہو تو جواب کی اور تخ چمڑا آڑا ہو نو دب بیا ایو ایو نیم میاش کوشش کوو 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 شیر رو گل شیر روش داگی جواب بولی کی میاش ایو نیم کی رشیر جواب بولی کو دلتی دو گھنٹوں پسے دو گھنٹوں کی پسے بیا جواب بولی کو دا 36 کڑائی لکھلے گا پسے 46 کڑائی و لکھلے نو آگا اور سم کار کڑے ہو آگا نور لا نو خبر آگا دا مچائی بچی دی آج خبر جی مناسب سن بیا پریدی چلتا بولا کوئی ڈری خبر ہو بات سوچنی کو ڈوڑ ورتے پھر اللہ چوپ خاموش نہ بے بل اور زمان تل تو وہ بس دس جو نماتے اور زمان قلم بدر پس چوت سی نماتے زمان تب سے خرم سے مون پسی دا نور دا ٹوپک گولئی چلی گی سے ونک لستا قلم بس ہوئی کی وما اور تل گورے کہ زمان کا دیزان پسی را پاک لبے بدی سر چوت نکی آدھے لیولی تنظیمون سر مقابلہ غستی رہوی مقابلہ ونک لستا بھی دیتی سڑی تبی سوئی کی آمان پیسو والا در سے خلق و نظان ساتے معاجب دا تصور جامع کی دار شعر و شاعرے ناتوانائی دا پا ہر سکی دے سے خلق و حوصل شکنی کوئی حوصل افزائی مکوئی مناس چی کم ناتوانم دا بریلیانو پا سٹیج ولی دو کنا او دار دیو بندین سٹیج در تیر گریوان نمی سے خط رہ گزر ہوئی زمان تا ناتوانائی نا کاروبار جو کڑے دار دیو بندین سٹیج چون دم رسفک شو چتال تا سیدل تیرا زیدہ بلکل ما پری گرے ادھر اسی اسو مقررین ابو الحمدللہ دیر لارا بسی و حلقے تو اس محدود شو ما بس یہ آواز والا گو اللہ تعالیٰ وہ رکھ لبس بس اس نور بخبال احسان پیجی اور منا سے دلتے خبر دا و امام نویر ہم اللہ وی خبر دیر لر لارا وی پدیر طولو کی ضرری سوک دی چاگر تصوف پر ہمو باندی ریو حدیث جوڑی دا زاننا دستر پارے جوڑی وی خلقو تا ترغیب ورکو راشی خبر ہو او دی انزار دا وعید پا شکل کی اور روایت دزان نجوڑ کی دا خلق ویری کی نکی دا غسی دا پٹول کی خطرناک دیزا کہ خلق پیر دیندارو گمان کی وقت دا غسی جہنمیاں نے جوڑی والوازیون اقسامون اوازین پسو قسم واندری اعظمهم ضررن قوم ینسبون الى الزہری پٹول کی دیر زیاد لوی پا ضرر کی اگا قوم دے چھ منصوب کیخ پل ینسبون چھ نسبت کولشی الى الزہری زہر تا عبادت گزار دے صوفی دے پیر دے وغیرہ وغیرہ دی زمان تبلیغیانو پسی خبری کئی زمان تبلیغی تا الحمدللہ اول خبرت دا پا ذہن کیا چولی چستا کار صرف شپک نمبری دی نمبر وطل ندی دویم نمبر تبلیغی تا پا ذہن کی دا چولی دی تبا دا خبر کئی زمان مشر دی سیوی لی حدیث پر نویچ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سیوی لی نو بدی خلق دلتے اعتراضات شروع کنو لگ اعتراض پی بولی وی ہر سا خبری وی زمان مشر نو تبلیغی آگا آمی سڑے دے یو تاجر ما رواغ اس تو ہمیں سے روزے کی بوت لو سلور میں ایسی کہ بدلا پا حدیث پوئی گی نو کو حدیث نشی بیا نو بلے نو سا خبری بدی روایت تا حدیث رخلی سب اخپلی بلا ہوئی نو دا حدیث شو من کذبا علی متعمدن فلی دبو مقدو من النار نو دا ٹھیک دکنے چا مشروعی دی دا غسی اعتراض خبر اشترے دی کی وز زد دو جن رکھ لئی در البتا دیو تیویر کے وہ حدیث وائی نو بے حدیث وائی چی دا مفہوم دا حدیث دا دے اور ترغیب اور ترہیب ترہ دا پوری محدودی نو باقی کئی اعتراضات اور اخبال جاہل و پیران و تبین و رجدا پس کی اختری غلبین را پاسی کی کزی تو کزی تو ایتا کی دو سوری دی نو تکو طول سوری سوری دا غوار زی سوری سوری تکم زی دے
وزعوه حزبة في زامهم وذكر دي أبوي روايات لرا چه گمان كون كي دي دا ثواب و دا أجر دا خبل گمان مطابق وزعوه وذكر دي أبوي دا ذان روايات جور كر دي دا ثواب پنید سرا في زامهم پا خبل گمان دا خبل گمان مطابق ديو فقبلت موضوعاتهم پس قبول شوي دي موضوعات دا دیو اگر ازان نجوکل شوی روایات دا دیو سقطن بهم دا وجه دا اعتماد نا پا دیو باندی گوره مناسب خلقو خوی تسبو تکا تکانا اگیری تکا تا چوغو تکا تا پگلو تکا تا رومانو تکا تا اعتماد ور باندی بک مستوشو موضوعی روایات قبول لنا تیجا کی بیچ پیر سے بو سنگر تو خیئے کون دم تو خیئے غسی کون یہ بس برنگ تو گورا تو خیب اور تنور جی کئی بے بخیر قرآن دا ترجمی ہی سو ظالمانو گرزا والی دا تا نگا غٹ مبتا دی کم سی کی دے اور ادھر لیم نہیں کرم مناسا دا سکو تا سو یہ نبی ہے گانا ادھا سکو ہوئی اللہ تعالی دی رحم ہو کی فقبلت پس قبول لشوی موضوعاتهم موضوعات دا غوی سیخت موزان نجر لشوی روایت دا دیو سیختن بیهم دا وجد اعتماد کور انو پا دیو باندی قابل خلق خوی قابل اعتماد یا قابل اعتماد نی دن نا دا ابلیس بچائی اگر دا خورای دلتی وجوزت الکرامیتو دا کرامیت معتزلو یو وڈا لگا دا دیو نسبت کیگی محمد ابن کرام السجستانی المتکلم دیر دیو مشہرو و جووز دیو وی کنم ناسبو وی ترغیب و ترہیب پا باب کی احادیث جوڑا ولد زاننا دا جائز دی دلیل ایسا لیتا وجو وکی دلیل ایسا لیتا وی حدیث کی رازی من کذب علی متعمدن فلیتبو و مقدم پدی حدیث کی دیو اضافہ نقل کے من كذب علي متعمدا ليذل به الناس فليتبوأ مقعده چاچی مما باندې رضان نه حدیث جوړ کو حدیث پاره چې باغی سره خلق گمراه کین او هغه خپل ټیګانه جهنم کې او دی یو دلیل خدا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم علی ویلا لهو یې نه دی ویلا صحیح ویلا چې ما باندې چا جوړ لا علی یې ویلې دی لهو یې نه دی ویلې یعنی چې یو نیک مقصد د فاده جوړلا یو دلیل خدا دی ادویم نمبر لیزل لبیه الناس یعنی چھ دے دا حدیث جوڑا والا دے دا پاراو چھ خلق ور باندی گمراہ کی اور دا دو کرینی دی بن منخ ور باندی خلق نہ گمراہ کو دا خور خلق دا گناہ نا جزان بچ کر جنت و جہنم بوارا کی ان خود دا سید ترغیب و ترہیب والا با منخ دا دوارا کرینی دی باتی لی یو خو یو خدا را مناسب سپا ما باندی جوکلا حروب پی جار رہا تاسویل لیش ریو بل بزیر اتلیشی دنگی کیوں سر اشکال خبر نشتے دا استلاف کوری بے منگرد بے زیدے او دیم لیزل لبی ناس پہیس یو صحیح سنند سر دا اضافہ نشترے حدیث کی پہیس یو صحیح سنند کی دا اضافہ پہ حدیث کی بل پرس کے بسیح سنند سر دا ثابت ہمشی نو دا دے مطلب اگر ایک ہم چرے قرآن و مجید دے آیت وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا لِيُزُلَّ بِهِ النَّاسِ وَمَنْ أَظْلَمُ او شوق دیر ظالم دے مِمَّنْ اِفْتَرَى دا اگر چانا چی جوڑی رزان ندرو پا عَلَى اللَّهِ پا اللہ باندی کذبًا چی جوڑی پا اللہ باندی رزان ندرو سر پارا لِيُزُلَّ بِهِ النَّاسِ لیزل به الناس انجام کار داشی چی بدی سر خلق گمراہ کئی دی پار چی خلق گمراہ کی بدی سر نو کدل تیرا اضافہ ثابت ہمشنو دا لام با دا عاقبت دا پارشی دا لام با دا عاقبت دا پارشی مناسبو نو کم مطلب چی ردگا آیات تے گورا ظالم مرتبی لیشو میرے سر وجہ نا چی پا اللہ دروغ جوڑے پا اللہ دروغ جوڑے لیزل به الناس نو کتوے پا اللہ باندی درو اللہ جوڑا ولنا جائز دی چھ باقی سر خلق گمرا کی کہ خلق برباندی نو گمرا کی بے پا اللہ دروغ جوڑے دا جائز دی بے پا دا اومنی رسر نو کم مطلب چھتا سر دا آیات بیان ہوئی حق کا مطلب مونگو دا حدیث دی خبر ختم شو ٹھیک شو او درم نمبر دادا
چې که طریقه داشي علا او له هو علا خدا خو ټول بدعات به په دین کې راځن نشي بس په علا او له هو باندې به خبره درکي وجوز. او زمونږ دلیل هغه صریح حدیث دی من کلوا علیه متعمدا فلیتبوه مقعده من النار وجوزت الکرامیت والوزا جایز ګرځولې ده کرامیه وزې لرای نه ځان نه حدیث جوړول فی الترغیب والترهیب. ترغیب مناسب یو چاته فضائل بیانول اور جنت ترغیب ورته ورکول وترهیب یو څوک د جهنم نه يرول وهو خلاف اجماع المسلمین او دا خلاف دی اجماع مسلمانانو نه دا په اجماع مسلمانانو سره باطل دی حرام دی. الذین اجماع مسلمانانو کسانو یو تد یو چې اعتماد کول شپه وي سره ګوري دا هر اجماع له اعتبار نشته رې اوس کې غیر مقلد وي مونږ دا اجماع منو دی له اعتبار دا ټول علما چې ور دا یو تد وي فلا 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 در دې لپاره ذکر کوي اجماع اهل فن معتبر ده. هو ذات الزنادقة او ذکری دی زنادقه جملا هو ذکری دی زنادقه ډیر شی حدیث فبینا پس بیان کړي دی جهابزۃ الحدیث ماهرین د حدیث امر پس بیان کړي دی جهابزۃ الحدیث ماهرین د حدیث امر کار دا وی ولله الحمد الله لره شکر دی الله لره رحمت دی. وربما او ډیر کرتا اسند الواضح کلاما سند جوړی د ځان نوازی لنفسی د خپل د کلاما لنفسی د خپل خبرې د پاره او لواز الحکمای یا د واضح حکم او د خبرې د پاره خپل یو خبره و کی ځان نه سند جوړ کی جوړ کی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورسی یا د حکم او نه یو قول راوالی غیر پاره سند جوړ کی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورسی. وربما وقع فی شبه الوضح بغیر قصد او ډیر کرتا واقع کیږي په شوبه کې په خطای کې وضع بغیر د قصد نه قصد دا نه وي خدای خطا شي او یو خبره د ځان نه دنه کې خدای باندې به بیا مناسب د وضع اطلاق نه کیږي دی باندې به بیا وضع اطلاق نه کیږي دې ته بیا ویل کی حدیث مدرج څورته ویل کیږي هلته مخ کې ویلو. ومن الموضوع الحدیث ومن الموضوع او د موضوعاتنا الحدیث المرویو اگر حدیث دے چھوڑی ویدکل شوید ہے نبی عبی ابن کعبن عبی ابن کعبن فی فضل القرآن فی فضل القرآن سورتن سورتن فضلت دا قرآن کیاو یو سور اور دا ہر سورت شروع کیاو یو فضلت پتا اور روایت نقل کردی دی دا فضلت دی دا عبی ابن کعبن رجب نو دے وی دام موضوعی دی کم مفسرین اسی نقل کردی دی اگوی خطا شوی دی وقد اخطأ من ذکرہو من المفسرین فتاقی سر خطا شوی دی فتاقی سر خطا کردی دا من ذکر وغا چاچ ذکر کرے گئے لرم من المفسرین والله اعلم. بس سے مناسب پتہ پوچھ ہوئی